دلو مهربان خدای په سپیشلی نامه درنو لیدونکو سلام. خبری ساعت اخر اخلاص نن چهارشنبه د 1402 کال د سلواغي ولسمه چې د 2023 کال د جنوري له 10 نیټې سره برابر ده. په پیل کې هم د مهمو خبرونو سر ټکی. د بیجینګ او کابل اړیکو ته د امریکا خبرګون واشنگتن له بیجینګ غوښتي چې له طالبانو سره د خپلو اړیکو څرنګوالی روښانه کړي. زما په اند به غوره وي چې چین په خپله په دې اړه وغږېږي چې د طالبانو د سفیر باور نیک منل په څه معنا دي، او یا دا چې چین طالبان په رسمیت پیژني او که نه. داسې فکر کوم چې وایي د تجارتو د کاروبار تر کچې پورېږي. فکر نه کوم چې چین دې زړه ښه کړي چې په رسمیت یې وپېژني. د افغانستان د اقتصادي وضعیت په اړه د سیګر نوی راپورټ. سیګر وایي د افغانستان د اقتصادي بحران لامل د نړیوالو مرستو ځنډېدل او د افغانستان د شتمنیو کنګل کېدل دي. از آنجایی که نظام امارت اسلامی یک نظام مستقل است، بنابراین تمامی ادارات از جمله بانک مرکزی به صورت مستقلانه عمل میکنه و تحت تاثیر هیچ روندی قرار نداره. ملی موزیم څخه د لیدونکو د شمیر زیاتېدل. مسؤلین وایي د ملي موزیم لیدو ته هره ورځ تر سلو زیات کسان ورځي. روزانه میتونیم صدها و هزارها نفر از بیننده ها را ما مشایعت کنیم. ما از دولت میخوایم که دیگه هم این موزیم کم کلان شوه، بخاطر اینکه این نمایشگاه های بسیار کلان کلان باشه. د 2 میلیارد افغانیو په ارزښت د درې پروژو د تړونونو لاسلیک کېدل. مسؤلین وایي د دغو پروژو په عملي کېدو سره باید څه باندې 3000 کسانو ته د کار زمینه برابره شي. او په غزه کې د جګړو له امله د نیمایي ودانیو ړنګېدل. د اسرائیلو لومړی وزیر لا هم د حماس غورځنګ پر وړاندې د جګړو پر دوام ټینګار کوي. ښه خلاص، محمد نسیم سانیزی. د چین ولسمشر ته د بلال کریمی د باورلیک له سپارلو یوه ورځ وروسته واشنگتن له بیجنګ څخه غوښتي چې له طالبانو سره د خپلو اړیکو څرنګوالی روښانه کړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویاند وایي چې د اسلامي امارت د رسمیت پیژندنې مسله د هغوی په کړنو پورې تړاو لري. دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ د چین ولسمشر په یاد هیواد کې د اسلامي امارت د سفیر باورلیک ومانه. تیره ورځ د اسلامي امارت سفیر اسدالله بلال کرمي په یو لړ مراسمو کې خپل باورلیک د چین ولسمشر ته وړاندې کړ. د چین ولسمشر د چین د ولسي جمهوریت د جوړېدو د 50مې کلیزې د لمانځنې په مراسمو کې د څه باندې 40 بېلابېلو هیوادونو سفیرانو باورلیکونه ومنل. شي جینپینګ د هیوادونو د سفیرانو د باورلیکونو له ترلاسه کولو وروسته په خپلو خبرو کې له نړۍ سره د چین د اړیکو په اړه خبرې وکړې. زه هیله لرم چې د نړۍ د هیوادونو استازي به له چین څخه هر اړخیز پوهاوی ولري او د اړیکو پیاوړتیا او د دو اړخیزو اړیکو د ټینګولو لپاره به خدمت وکړي. د چین حکومت به د نړۍ د هیوادونو د سفیرانو ملاتړ وکړي څو خپلې دندې ښه پر مخ یوسي. ولسمشر شي جینپینګ د افغانستان اسلامي امارت د لوی سفیر او ځانګړي استازي په توګه د کریمي صاحب د باورلیک منلو پر مهال نوموړي ته چین ته د سفیر په توګه ښه راغلاست ووایه. خود موضوع خبرګونونه هم راپارولی دی. امریکا چې د چین سیال ګڼل کېږي له بیجنګ غوښتي چې له طالبانو سره د خپلو اړیکو څرنګوالی روښانه کړي. زما په اند به غوره وي چې چین په خپله په دې اړه وغږېږي چې د طالبانو د سفیر باورلیک منل په څه معنا دي، او یا دا چې چین طالبان په رسمیت پیژني او که نه. ما له دوی معکوس نظرونه اورېدلي دي. د سیاسي چارو ځینې شنونکي بیا د چین له لوري د اسلامي امارت د سفیر باورلیک منل د سرپرست حکومت د رسمیت پیژندلو لپاره مهم ګڼي. چین زړه ښه کوي او شاید نور هیوادونه هم زړه ښه کوي، دته غټو کوچني هیوادونه. مګر د چین چې کوم دغه حرکتونه دي، داسې فکر کوم چې وایي د تجارتو د کاروبار تر کچې پورې دي. فکر نه کوم چې چین دې زړه ښه کوي چې په رسمیت یې وپېژني. چین یو اندازه د افغانستان د طرفه په دې مطمئن شوی چې افغانان کېدلی شي چې هغه زموږ سره تعامل وکړي او موږ د دوی سره تعامل وکړو، نو د چین به د باورلیک د منلو دغه غرض وي چې دلته د تعامل صورت پیدا شي د افغانانو سره.
د په داسې حال کې ده چې د 1402 لمریز کال د وږي په میاشت کې د اسلامي امارت رئیس الوزرا ملا محمد حسن اخوند هم د یو لړ مراسم په ترڅ کې په افغانستان کې د چین د نوي سفیر باورلیک منلی و. خو له دې سره سره د اسلامي امارت د واکمنۍ له 2.5 کاله ډېر موده کېږي چې تر اوسه هېڅ هېواد سرپرست حکومت په رسمیت نه دی پېژندلی. سیګار په یو راپورټ کې د افغانستان د اقتصادي بحران لامل د نړیوالو مرستو ځنډیدل ګڼي. د سیګار یا د افغانستان د بیارغونې لپاره د امریکا د ځانګړي مفتش د راپور پر بنسټ د نړیوالو مرستو ځنډیدو او د 2020 کال اګست وروسته د امریکا په بانکونو کې د افغانستان د شتمنیو کنګل کېدو افغانستان له اقتصادي بحران سره مخ کړی دی. د سیګار د دغه راپورټ له مخې په تیرو دوو کلونو کې له افغانستان سره د 2.9 میلیارد ډالرو په ارزښت مرستې شوي دي. په دغه راپور کې سیګار یا د افغانستان د بیارغونې لپاره د امریکا متحده ایالتونو ځانګړې پلټونکې ادارې د 2020 کال له اګست میاشتې وروسته د افغانستان اقتصادي بدلونونو ته کتنه کړې ده. د سیګار په وینا د نړیوالو مرستو ځنډیدل او د افغانستان د پیسو کنګل کېدل د 2020 کال له اګست میاشتې وروسته په هیواد کې د اقتصادي ناورین لامل شوي دي. د دغه راپور له مخې د دغه ناورین د کمیدو لپاره د امریکا د مالی وزارت د بهرنیو شتمنیو د کنټرول دفتر د 2020 میلادي کال له نومبر میاشتې د 2020 میلادي کال تر فبروري میاشتې پورې و عمومي اجازه لیکونه صادر کړل څو نړیوالو مرستندویانو او مرستندویو سازمانونو ته اجازه ورکړي چې په افغانستان کې د بشري مرستو او پراختیایي فعالیتونو بهیر بیرته پیل کړي. کمک هایی که در 2.5 سال گذشته به افغانستان از طرف جامعه جهانی صورت گرفته روی نرخ مبادله و ثبات نرخ مبادله تاثیر بسزایی از خود به جا گذاشته. په دغه راپور کې دغه راست په بازارونو کې د نغدو پیسو کموالي ته کتنه شوې او د سیګار په وینا ډیری خصوصي بانکونه له ډیرو ډالرو سره د تبادلې لپاره کافي افغانۍ نه لري. په دغه راپور کې د افغانستان بانک د فعالیتونو په تړاو راغلي دي چې دې ته پام سره چې د افغانستان بانک اجرایي پلاوی له طالب چارواکو جوړ دی، دغه بانک له طالبانو د یوه جلا خپلواک مرکزي بانک په توګه د فعالیت وړتیا نه لري. امروز بانک مرکزی افغانستان متاسفانه نظر به پیچیدگی سیاسی که وجود داره از گروه اگمان که یک نهاد متحد متشکل از 170 واحد اطلاعات مالی یا FIU Financial Intelligence Unit است ارتباط نداره و همچنان روابط بانک مرکزی افغانستان با جمله بانک های مرکزی دنیا در حالت تعلیق است. بلخوا اقتصاد وزارت وایي چې په تیرو دوو کلونو کې نړیوالې مرستې توانېدلی دي چې اقتصادي ستونزې کمې کړي، خو اړتیا ده چې په پراختیایي برخه کې هم مرستې زیاتې شي. د دغه وزارت مسلکي معین د افغانستان بانک په تړاو وایي چې دغه بانک په خپلواکه توګه فعالیت کوي. کمک های جامعه جهانی طی 2.5 سال اخیر هرچند کافی نبوده اما موثریت خود داشته. از آنجایی که نظام امارت اسلامی یک نظام مستقل است، بنابراین تمامی ادارات از جمله بانک مرکزی به صورت مستقلانه عمل میکنه و تحت تاثیر هیچ روندی قرار نداره. د افغانستان د بیرغونې لپاره د امریکا د پلټونکې ادارې په راپور کې راغلي دي چې د 2020 میلادي کال په جنوري میاشت کې د افغانستان پر بشري ناورین د غور لپاره ملګرو ملتونو خپل تر ټولو لوی وړاندیز وکړ او له څه باندې 22 میلیونه افغانانو سره یې د 4.4 میلیارد ډالرو مرستې غوښتنه وکړه. اسلامي امارت له ګاونډیو هیوادونو سره د ستونزو او سرغړونو د حل په موخه د یوې ګډې کمیټې له جوړېدو خبر ورکوي. د اسلامي امارت ویاند وایي چې د دې کمیټې مشر د ملي دفاع وزارت د ستراتیژیکو استخباراتو مرستیال ملا شیرین اخوند دی. ذبیح الله مجاهد دغه راز زیاتوي چې ګاونډیو هیوادونو هم خپلې کمیټې جوړې کړي او له سرپرست حکومت سره به پر ستونزو خبرې کوي. این کمیته اثر به افغانستان کرد به تمام مسائل کشورهای همسایه افغانستان رسیدگی میکن. اگر در هر جای کدام تنشی باشه تخطی صورت بگیره یا کدام جنجال وی پاش برفاشه و بخاطر طرف و دفع آن اقدام میکنن و مورد گفتگو میشن موضوعات به حل میسازن. اسلامی امارات امریکا د ولسی جرګې هغه ادار ردوي چې ګواکې په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو افغان همکاران له خطر سره مخ دي. تر دې وړاندې د امریکا ولسی جرګې په یوه خبرپاڼه کې ادعا کړې وه چې اسلامی امارات په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو له پخوانیو همکارانو غچ اخلي.
د امریکا د ولسی جرګې د څارنې فرعي کمیټې په یو اعلامیه کې ادعا کړې چې په افغانستان کې دوی افغان نظامي همکاران د اسلامي امارت لوري د غچ اخیستنې له ګواښ سره مخ دي. دغې کمیټې زیاته کړې چې په 2023 کال کې له افغانستان د امریکا په وطن سره په دغه هیواد کې د امریکا افغان متحدینو طالبانو پر وړاندې زیانمنېدونکي کړي دي. د اسلامي امارت ویان دغې ادعا پردولو سره وایي اسلامي امارت د عمومي بخښنې د فرمان پر بنسټ د ټولو هیوادوالو امنیت ساتنې ته ژمن دی. په عمومي هم صورت گرفته و کاملا عملی است، پس همچو تشویش ها را از دور و از امریکا ایجاد کردن و ذهنیت ها را مخشوش ساختن یا ای است که معلومات درست ندارند از افغانستان و وضعیت افغانستان، از علاقات پروپاگاندامیز و ضعیف آگاه میشن و موقف میگیرن، و یا ای است که قصدن میخواین افغانستان را یک نوع ناامن تلقی کنن که دو اقدام درست نیست و ما رد میکنیم. د چهار روز نشانون که بیا پرده باور دی غوره ده چه ده اعتماد جلوان لپاره اسلامی مرد ده بخین فرمان تجمن پاتی شی. حکومت مقاید و لازم میدانیم که حکومت باید از کسایی که در مخالفت با اونا قرار داشتن اونا را باید حفاظت بکنه، جانشان، مالشان و ناموسشان. امارت اسلامی افغانستان باید به عفو عمومی پابند باشد، باید عمل بکنند. نه تنها نیروهای نظامی پیشین و همکاران امریکا را در افغانستان باید تهدید نکند، بلکه در مورد تامین امنیتشان باید تلاش بکند. تر دې مخکې د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال د تیر حکومت له یو شمېر نظامیانو سره په کتنه کې د تیر حکومت د سیاستوالو او نظامیانو په ګډون له ټولو هغه کسانو چې د جمهوریت له رانسکورېدو وروسته له هېواده وتلي غوښتي وو چې د عمومي بخښنې له فرمانه په استفادې سره بیرته هېواد ته راستانه شي. د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت سرپرست خوست کې د دیني عالمانو او قومي مخورو یوې غونډې ته د وینا پر مهال کابل کې د حجاب نه مراعاتولو په تور د نجونو او ښځو نیول بې بنسټه بولي. محمد خالد حنفي زیاتوي چې ځینې کړۍ د میرمنو د نیولو په اړه ناسم تبلیغات کوي. د هغه په خبرو وروستیو کې کابل کې د امنیتي ځواکونو له لورې یو شمېر سوالګرې میرمنې نیول شوي او یو مرستندوی مرکز ته لیږدول شوي دي. بعض مغرس کړی چې هغه موږ محکومه او اوس هم لمن وهي او د قومیت په بنیاد لمن وهي، وایي چې د هزاره میش چې کوم خلک وي هلته زنانه وي نیول کېږي، وایي تاجک میش چې کوم زنانه وي هغه نیول کېږي، وایي هغه بازداشت کېږي، وایي هغه اسیران کېږي، وایي موټر ته وایي اچول کېږي. دا تبلیغات د جعلي په دې ورځو کې له ملي موزیم څخه د لیدونکو شمیر زیات شوی دی. د ملي موزیم مسؤلین وایي چې دغه ځای ته هره ورځ تر سلو زیات کسان ورځي. د امریکا بهرنیو چارو وزارت وایي چې د نړۍ هیوادونه دي د ښځو او نجونو د حقونو د خوندیتوب په برخه کې د اسلامي امارت د کړنو پر بنسټ تعامل وکړي، خو اسلامي امارت وایي چې په هیواد کې د ښځو او نجونو ټول حقونه خوندي دي او زیاتوي چې نړۍ باید د افغانستان کلتوري ارزښتونو ته په پام د ښځو او نجونو حقوق تعریف کړي. شپاړس کلنه رابعه چې دوه کاله مخکې د اتم ټولګي زده کوونکي وه وایي د وخت تېرولو په موخه یې دغه ماحول رامنځته کړی چې له خپلو ملګرو سره یو ځای یو بل سره د انځورګرۍ او خیاطۍ زده کړې وکړي. وقتی که نتونستم مکتب برم ناامید نشدم، چون که اگر خداوند یک در بسته کنه در دیگر بر روی ما باز میکنه. ما خواستم رو بیارم به طرف هنر زیبای خطاطی و وقتی که خطاطی را یاد گرفتم آهسته آهسته پیش رفتم به طرف رسامی، نقاشی و دیگه هنرها. امارت اسلامی خواهش دارم دروازه مکتب را برای دخترهاش چیزتر باز کنه تا ما بتوانیم یک آینده روشن داشته باشیم. په وروسته یې څه باندې دوه نیمو کلونو کې له شپږم ټولګي پورته د نجونو ښوونځیو تړل کېدو په کور دننه او بهر ګڼ غبرګونونه راپارولي دي. د دغو غبرګونونو په دوام د امریکا د بهرنیو چارو وزارت له نورو هیوادونو غواړي چې د نجونو او ښځو پر وړاندې د اسلامي امارت چلند ته په کتو له دوی سره تعامل وکړي.
that we very much want to see the rights. موږ غواړو ووینو چې په افغانستان کې د نجونو او ښځو د حقونو په برخه کې څومره پرمختګ شوی دی، او موږ هم له نورو هیوادونو غواړو چې د دغه اصل پر بنسټ له طالبانو سره تعامل وکړي. که څه هم اسلامي امارت د زده کړو حق ته د نجونو د لاسرسي په تړاو څه نه وایي، خو ټینګار کوي چې د ټولو وګړو حقونه خوندي دي، او نړۍ باید کلتوري توپیرونو ته په کتو د حقونو دقیق تعریف وړاندې کړي او له اسلامي امارت سره تعامل وکړي. بهتر است تعامل وجود داشته باشه. افغانستان کشور امن است، کشور است که یک کشور اسلامی به تمام اتباعش حقوقش می پردازه و ضرور است که باید پردازه. یک تعهد نظام هست، ولی حقوق باید تعریف شوه که کدام حقوق را ما بپردازیم و کدام حقوق را ما مکلفیت داریم، و همچنان دیدگاه ها، تفاوت دیدگاه ها و تفاوت فرهنگ ها را باید مد نظر بگیرن. اخوا د هیواد په خونی ولسمشر احمد کرزی هم د خونې او روزنې په برخو کې فعال او خزو سره په کتنه کې د انجونو پر مخ د خوانځو او پانتونونو د دروازو پرانستل حیاتي موضوع ګڼي، او په هیواد کې د دایمي سولې او ټیکاو لپاره یې ملي خبرې اترې مهمې بللې دي. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال خوست کې وی ولسی غونډې ته وایي چې اسلامي امارت باید د رسمیت پیژندنې لپاره پر اسلامي نظام او د خلکو په حقونو معامله ونه کړي. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال دلته خوست ولایت کې له قومي مشرانو او دینی عالمانو سره په غونډه کې وایي چې سرپرست حکومت د نړۍ له هیوادونو سره د ناندرویو غوښتونکی نه دی. مولوی عبدالکبیر زیاتوی چې اسلامي امارت هیڅکله هم د نړۍ له لوري د رسمیت پیژندنې لپاره پر اسلامي نظام او د افغانانو پر حقونو معامله نه کوي. یوازې په خپل اسلامي نظام باندې، په خپل اسلامي اصولو مقرراتو باندې په هیڅ صورت کې موږ د چا سره سودا نه شو کولی، ځکه د دې نظام لپاره موږ تاسې قرباني ورکړي. موږ په دې مکلف نه یو چې کوم هیواد موږ په رسمیت پیژنو. من تاسې په دې مکلف یو آیا اسلامي نظام په یو لښ کې هم چې زموږ ستاسو حاکمیت ماتحت وي آیا موږ تنفیذ کړی ده که نه ده کړی؟ د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال د خپلو خبرو په یو بله برخه کې اوسنی حکومت ټولګډونه بولي. نوموړی زیاتوي چې اسلامي امارت به د ټولګډونه حکومت د جوړولو په نوم پخوانیو سیاسي څیرو ته په حکومت کې د ګډون اجازه ورنه کړي. هغه د پردیو غلامان، هغه مزدوران، هغه غله او چور چپول خلک هغه د په دغه حکومت کې برخه ولري. دې ته هم حشوب الله حکومت دنیا وایي. دا موږ نه امارت زغملی شي، نه د افغانستان د غیرتي مسلمان ولس زغملی شي. تر دې وړاندې د سیمې او نړۍ هیوادونو په افغانستان کې د ټولګډونو حکومت جوړیدل د بشر په ځانګړي توګه د ښځو د حقونو تامین له اسلامي امارت سره د تعامل مهم شرایط په ګوته کړي دي. درنو لیدونکو، اوس هم لنډه دمه تر دمې وروسته اقتصادي خبرونه. اقتصادي خبرونو ته ښه راغلاست. د ترانسپورټ او هوایي چلند وزارت له لوري د څه باندې 2 میلیارد افغانیو په ارزښت د دریو پروژو تړونونه کورنیو شرکتونو سره لاسلیک شول. د ترانسپورټ او هوایي چلند وزارت مسؤلین وایي د دغو پروژو په عملي کېدو سره به په هیواد کې په مستقیم او غیر مستقیم ډول څه باندې 3000 کسانو ته د کار زمینه برابره شي. د یاد وزارت سرپرست وایي دوی هڅه کوي چې افغانستان د سیمې د نښلیدو په مرکز بدل شي. د ترانسپورټ او هوایي چلند وزارت ډاډ ورکوي چې د ترانسپورټ په برخه کې ټولې اسانتیاوې برابرې شوي څو افغانستان د سیمې د اتصال پر مرکز بدل شي. د دغه وزارت سرپرست د رسنیو په مرکز کې د یوې ناستې پر مهال وایي هڅه کوي چې د راکړو ورکړو د زیاتېدو په موخه افغانستان یو منظم کورنۍ او سیمه ییز ترانسپورټي سیسټم ولري. افغانستان به کله په منطقوي اتصال تبدیل شي چې په دې سره به هیواد د غوره او ځواب ویونکي حمل و نقل سیستم درلودونکي یو خپلو ستراتیژیکو موخو ته رسیدلی وي. په دې ناسته کې په هرات، فاریاب او قینې بندر کې په بېلابېلو برخو کې د څه باندې 2 میلیارد افغانیو په ارزښت له خصوصي شرکتونو سره د دریو پروژو تړونونه لاسلیک شول چې د دغو پروژو په عملي کېدو سره به تر 3000 تنو زیاتو کسانو ته د کار زمینه برابره شي. شرکت ما به شکل مشارکتي است با وزارت هوانوردی و ترانسپورت
تقریبا د مدت دو سال به برابرداری سپرده میشه. انشالله تقریبا پروژه ما 20 سال است. کارهای ساختمانی انشالله اگر زمین تسلیم داده شود همی یک ماه یا یک نیم ما کارش شروع میلیم، آغاز به کار میلیم. در ترانسپورت هوایی چلند وزارت مسئولان وایی چه در روان کل پیل رئیسی شاوخوا چلور چلویخت پروژه در پلیکیدو پل کدی. پروژه اولی اعمار و اعداس ترمینل مسافربری و ترانزیتی ولایت هرات بود که به ارزش 1.7 میلیارد افغانی از جانب سکتور خصوصی اعمار و اعداس میشه. میاد ساختمانی از 3 سال است و بهره برداری که از این پروژه صورت میگیره حدودا 30 سال است. تر دې مخکې در ترانسپورت او هوایی چلند وزارت یو پلاوی آذربایجان ته سفر کړی و او د دواړو هیوادونو ترمنځ د ترانزیت په برخه کې پر ګډو همکاریو هوکړه کړې وه. درنو لیدونکو همدې سره مو په لمر کې خبري ساعت هم پای ته ورسېد. له ملتیا مو مننه. خو په طلوع نیوز کې تر لږ ځنډ وروسته دوام لري.